درنی مینولې سلامینه مې ومنې امین وزیریا لکه څرنګه چې تاسې ته پاته دو ټوله پښتونخوا او بیا د وزیرستان چې کوم شاعرون دي یقینا د چا نه پټ نه دي او بیا نوي ځوانون شاعرون د وزیرستان په خپله لهجه شه چې کومه خوږه شاعري کو بې مثاله دو په دې سلسله شي د مدخل وزیر کوم سره تعلق لرونکی ځوان شاعر زید سالار صاحب سره ویلوړ دی سالار ګله د خبرې نه تېرېږي څه ورته وایي مننه فعلا خو ته ډېره زیاته مننه که چې موږ ته د پروګرام کې وخت راکړه او بالکل شیرین او درته ووایه امین وزیر صاحب چې ته ډېرې جامې وکړې خدا ور وا ته ډېرې جامې وکړې ته ډېرې جامې وکړې خدا ور وا څکته نه کو چې غریب خوراکای وې وا خلای او ته ډېرې جامې وکړې خدا ور وا څکته نه کو چې غریب خوراکای وې وخت مو شیرین اربش چې د خوشحال کا خیب مې ول د چې په یور تک تر سټکای وې او په پردی ورو کې سپی ما ولا زاهده ډېر دی ووي سبب یې ته د مخ مټکای وې ډېر ښه غزل درته ووایه چې په خدای قسم چې تورو کړی کې مو زړه ته جاکتای پیژه نه په ځنور ځنور کلری دراکتای او سینا کې قدمو دی زړه یې ځکه دمو نه دی سینا کې قدمو دی زړه یې ځکه دمو نه دی د مو په ټول وجود د تو اختیار دی د تو واک دی او دا ځکه په ګودر کې پرخې پرخې یور بالیږي دا ځکه په ګودر کې پرخې پرخې یور بالیږي دا ځکه په ګودر کې پرخې پرخې یور بالیږي سیخ شوی د پزې په ټیکه د غرمت څراک دی دا ځکه په ګودر کې پرخې پرخې یور بالیږي سیخ شوی د پزې په ټیکه د غرمت څراک دی او چې پرې به سلمانیږ دي مسلمان ځونینا جوړ کی چې کښلی ژوند شریکي کښلی ژوند د میشتو حق ده ډېر ښه بالکل او د سپینه غوندې کوڼې روته وتري په لخورېمو دشمن مو کسه اور وه سخت وشي اور دی سخت چلاک دی بالکل او ګرام نه دی ګراموایه ما زاهده نه پوهېږي دغه سړي خو ذهن نه دی ما کشوي سړک دی ډېره مننه په خیري شئ یوسې شیرینه اخري شو شیرینه درته ووایه چې سترګې زړه ته زړه مې سترګې ته ګیلې کو د سرات خو ته بویي غم اندېښنې کو ډېر ښه ځنې غم داس وي چې داس در بنده وکړو که د مړ نه کوو مرګ ته د نږدې کو بالکل کوم سړی چې تو ته سخت مسئلې کو دا سړی د تو د خدای په منځ کې دوې کو پیغریزه جامه دوه قسمه منې کو خوستی بل داسې سړی نشته چې وې یار ډېر خوندور دمونه بهر کنه او ملو ته دله و ځون ته تسلې کې ملو زیای د په پردی اجره کې شپې کو بل د غم غلطولې څه شی نه وي ماین ځکه د تنکۍ بانګې نشي کو او د ترخې په میاشت کې دا سره بنده وکړو د جانان غم مې په شنه ژمي هیلې کو د ترخې په میاشت کې دا سره بنده وکړو د جانان غم مې په شنه ژمي هیلې کو او د بڼې نه غوټ وشده تیرینا جوړ کو سیوره وکړو براګې سترګې برنډې کو او زاهد ګل د هجران غرمه سټکای کړه کې بوند پنډ سیوره ترمې کو ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه سالار صاحب دا و ځوان شاعر سالار صاحب امین وزیر درنه غوړه اجازت د خدای په امان